Baixa não, cara! Eu ali, eu ali! Cai pra baixar o carro! Eu ali, eu ali! Pelo que bate o braço! Eu ali, eu ali! Olha na parte do! Eu ali, eu ali! Senhor, baixa não, cara! Eu ali, eu ali! Cai pra baixar o carro! Kine, how about you? Savaş. Savaş, kine. Şuru. Panama da kude. Çelüye bakın ki o merhaba nedir. Gran. Kadırman. Davamin Şurpade. مرکزی سینئر نائب صدر زماں مشرور حیدر خان موجود دعوامی نیشنل پارٹی مشر زمان چشم و چراغ حاجی غلام احمد بلور صاحب دعوامی نیشنل پارٹی مرکزی جنرل سیکرٹری محترم می افتخار حسین سے پستیج ناس دا مرکزی تنظیم زمانور ای صدار مشران زمان دا صوبائی تنظیم زمان مرگری پستیج ناس زمان خور زمان فخر زمان ویار سمر بلور بی بی زمان بچے زما رور زما کشر دانیال او ماخ تما خاما درنو پختنو سپنگیرو مشرانو برالو بچو او گلانو بچو زما خویندو نکولو ناول خوزو ستاسو دا صوبائی صدر پیس ستاسو دا کشر ستاسو دا زیموار پیس ستاسو دا طولو دیر مشکوریا چی تاسو نن پیوندی خاص روز چی دا دا عوامی نیشنل پارٹی او بیا دا ټولې پښتونخوا دا تاریخ یو داسې روز چې زمونږ یو داسې مشر چې د هغه ټول عمر جدوجهد باچا خان بابا سره ولی خان بابا سره او بیا زمان قید اسفندیار خان سره لکه درور زمان آغروز اغا سات اغا آواز نیری بی ز سلام کوم تاسو ټولو ته او دا واضح کول غواړم چه منگ پا دے فخر کرو عوامی نیشنل پارٹی اولی باف پا دے فخر کئی چه بلور خاندان دا عوامی نیشنل پارٹی حصہ دا او دا عوامی نیشنل پارٹی پہچان دے بشیر بلور شہید بشیر بلور شہید باید چه دا دانیال نکو زمانور خدای دیو بخی حارون شہید باید چھ دا دانیال پلارو خو پتا کہ غمونو دا بابا ہر رس پئے کو آگا دا پیخور دے او کو آگا پختن دا دنیا پا ہر گھٹ کے ناس دے نغمہ غمرہ در دے درے دے لکسونا چھ دا کور
دانیال یا دانو خلا فخر کر دی دی او ان شاء الله زما جذبہ حقیقت داد چې بیا تاسو نظریه سره تړون لرو یا تاسو سوچ فکر سره تړون لرو چې دا تش په بچا خانه کې کیږي چې زمون د بچی په عمر دانیال چې د شهید زوی او د شهید نوسی دی هغه لا ماشوم دی لا کلی ده لا ګلم دی او هغه خپل ورور ته وایي چې زه تا ته وصیت پرېږدم دا زمون نصیب دی او دا زمون قسمت دی او دانیال ورور سنجی ولی خان بابا خدای دې وبخي زمان لیکو استاد لیکو خدای دې دا د سورې زمان په سر لري زمان سم یاد شي د ولی خان بابا درې مروزو منډیر واړو د نن نه تقریبا دیارلس ورلس کاله مخکې نه خبره ده او چې بلور صاحب په هم یاد شي د درې مروزو وه چې ما ته وی چې زه مونځ کول غواړم اوس دې کې غلطېږم چې یا د غرمې د ماسپخین مونځ او یا د مازیګر حاجي صاحب ته ما جا نماز واچو سو بار ودرېدم کیسه ډېره اوږده شوه چې زه ور ننوتم نو حاجي صاحب په جانماز سجده له ګورې وه او ژړلې زما نیکه پسې به زه ته ووایم چې ما نه زیات پې ژړلې زما یاد شي د خدای بخلي او دا خدای بخلي دي د دې په سر به خدای ان شاء الله موږ دا ټول بخي د بشیر خان غږ زمونږ په کور چې راغی نما چونکه هر انسان دا خپل پلار د جذباتو هر پلار کوشش کوي چې د خپل بچو په مخ کې جذبات اغزونه کوي خو ما په هغه ورځ د خپل پلار لیدلې چې دلته کده ماشومانو جوړل او موږ نه پوهېدو چې موږ دې سړي له حوصله څنګه ورکو دانیال ان شاء الله جون څه چې زموږ مرګ په یو بل پسې جاړي د ژوندو خبرې به نه کوي او په دې خبره کو څوک پیږي او کو څوک نه پیږي نو زه او ته پیږي کورنۍ د دې تاریخ دا تسلسل د کلونو دی دا انګریزانو خبره ده ډیکټس دی پنځوس شپېته کاله وشو زمانه څلوېښت کاله مخکې د غاجي صاحب د دې صوبې صوبۍ صدر و زمانه څلوېښت کاله مخکې نو دا زمونږ ته د وراثت پاتې خبرې دي موږ به ان شاء الله هماغسې د دې خیال وساتو او احترام به کوو څنګه چې موږ په وراثت کې پاتې د نورو خبرو او د نورو احترام ګران وروڼو مشران مو خبرې کوي زه زیاتې خبرې نه کول غواړم خو د موجوده حال یو دوه درې خبرې زه لږې لازمي کول غواړم پرون ما یو بیان ورکو په هغې لویه واویله جوړه شوه اے پښتنو لکه زه پوهېږم نه چې زما دا قام ناپوه دی او کنا په پوهه کې ځان اوده کړی دی په پېښور های کورټ د بار څو ورځې مخکې دماکه شوې ده اوس موږ تر دې دمه خلک یو موږ نن ولې راغونډ یو موږ د شهیدانو په یاد کې راغونډ یو دا هغه شهیدانو په یاد کې چا چې
د ذاتی غرض د پاره نه بلکې د دې خوره ته ننګ د پاره په خپل سینه بلاس کې خود ودا سینې به ختم نشي سوسایډ چې کټه به ختمیږي نو کو زما په خوره نن تشدد کیږي او دا هغه د پاره بل خوره استعمالیږي ز پنونم د دې خلاف هم او ز ننم د هغه خلاف او دغه تشدد لپاره چې کومه خاوره استعمالیږي نن یې زه لږ وضاحت کول غواړم زه یو وجود یم د پښتونخوا عوامي نیشنل پارټي د دې پښتنې خاورې یو تاریخ دی یو وجود دی ما دا ګیله په سفارتي سطح کړې ده خوزی یو قدم مخکې کوم زما په باجوړ کې شیخ جانزاده چې زمونږ د نظریې یو ډیر نامور مشر دی د هغه په کور دوه ځله راکټې فایر شو ټیلیفون ورته کیږي د افغانستان نه نمبر دا افغانستان خوره دا افغانستان زما چا سره څه دشمنی نشته او کو هره خوره د دې لپاره استعمالیږي چې زما په خوره دې اور بل شي زه د هغې اور خلاف یم زه به هغې خلکو ته او واضحه زنن پدے موقع ستاسو دا ٹول پا وساطت ریاست افغانستان تا دا اپیل کوم دا پختنو سوال او جرگا ورتا کوم چی دا طالبان ستاسو دا نخ لگیا دی دلتا کاروایانے کئی زمان مرگرو تا رابطے کئی دمکیانے ور کئی دا منے کئی دا دی خلاف کاروائیو کئی دا بدمزگی جوڑی دا مینہ نہ جوڑی ایشیا سر ہے اس دے زمان غریب دا مطلب نہیں چھ افغانستان دہشت گرد دے خو افغانستان نہ بم دا تمو دا امیدی چھ دا پختانو پا خورا دا نور اور برداشت نشتا زمان پا ہر کور کی شہید پروت تے دغه شهیدانو په خاطر او دا دی واضح هي چې زما خاوره پښتونخوا په هغې چې هر کس او هر فرد د امن خلاف وي د ترهګرۍ او د دهشتګردۍ لارې استعمالوي نو دا دے خلق یاد ساتی چی دا دے خور دا دے امن دا پارا زمان مشرانو قربانے ورکڑے وے او کو بیا ضرورت رازی نو دا طول دا دا بابا آگا ننگیالی دی چی یو قدم ہم درستو کے دو والا ندی دا دے خور دا پارا با پا ممری صف کے والا لی تاسو ټول زما ورکران زمون سرمایا تاسو ټول زنده باد ګرانو نو چې په پاکستان دی کې سم یو سړی اچولو اوس وی ما په خدای ارسه پرې خودل چې وخت خبره راغی نو زه ارسه په خدای پرې خېدی که څوک پہ خبره کوي او کو نه کوي دا هر چا خپله خوښه ده خو عوامي نیشنل پارټي خپل تاریخ لري خپل اصول لري او خپل نظریه لري
په پاکستان کې دا د واضح هي چې د سنترایم کم آئین چې دا لارا بند کړي وا د ډیکټیټرشپ نو پتہ کې آئین د ولی خان بابا د دستخط ته دا د واضح هي چې اتلسم آئینی ترمیم کم چې لارې مزید بند کړي دادا عوامی نیشنل پارٹی سوچ و نظریہ ہوا منگ دا ڈکٹیٹرشپ چی کلم تاریخ کی راغلے دے قیوم خان نوالا تر دا پرویز مشرف پورے او دام ایمان دے کو سبا سوک حمد کئی ام بے منگ خلاف یو پا پاکستان کے دا ہر ادارے خود مختاری او دا ہر ادارے دار اختیار دا آئین پتسلسل راغنڈول دا تاریخی گٹھا دا خصوصا سو او دا خپل رونو دا خپل سادر رونو پام یو خبر دا وڑا تاسو چرته د خپل تاریخ کې یا خپل ژوند کې لیدلی چې زوره ورته د سزا ملو شوي غلی یې تاسو چرته لیدلی دي اوس واوره اول چې کوم سزا د آئین د ماتولو زمان آئین قانون دستور او انسان کئی آغا سزا دا جرنل پرویز مشرف پکار خو پدے خو سو خبرم کول غالم او پدے یرے گمم دا یو پیراگراف پیراگراف 66 چې د پاکستان په ادارو کې د انتها پسندې سوچ نه نوزي د خبره ته سوچ وکړي نو هغه دا انتها پسندی او دا سوچ دی کم چې نن د ججانو په جامه کې پا عدالت کے ناستے اس پا پاکستان کے وہ غدار مشرف دے وہ عدالت ورتے ہوئے جے غدار دے خزلی کرے در قوم جدا سزا مشرف تا نشی ملاوے دے خدا وکیلان ناستی پا پاکستان کے چکل دے پا عدالت کے کیس چلی نو قانون سرے سرے پریسیڈنس فلانکی سن کی جی دا یو فیصلہ دا سے راغلے ہو نو اللہ دیکھی جی زمان دا خبر ہے ٹھیکی خدا پچھا چھے دا غدار غدار الزامونا دے ریاست لگو لی نو گورے خدای مکہ دا گولے آگے خلقو دا پارا نہیں جوڑا دا انسانیت نبالا تر چھے مڑی لبا سزا ورکے زمان مازغدانہ مڑی دا فیصلہ ماتا دا دغخ کارے دا مولا عمر او دا اسامہ بن لادن چھے باچا دے دری روزے پچوک کے سوڑن دی زمان مازغو دا نمڑی کو سزا موت تے پانسی دا چھے مڑ شنو خبرہ ختم دا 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 اے آٹیکل زبا ذات خود حامی نیم دا انتہا پسندی پا پاکستان کے ہر طرز عمل او پا ہر ادارہ کے قابل قبول ندا زو پا ما تو گوڑا الفاظو ستاسو دکولو مشرانو دامزولو دخویندو دخپلو مشرانو
یو ځل بیا شکریا ادا کوم د بشیر خان او د خپل شهیدانو په یاد کې د ملنګ جان دا یو نظم چې یا به پټکې تړم د نرانو په شان یا خو به سور کفن صادر شي زما یا به ځان سیال کم د سیالانو په شان یا به یا تورې خاورې به شي بستر زما الله مې نه کړي غلامانو په شان چې په دې دنیا کې زنده سر شي زما سر در کوم پتا قلنگ وطنا ستا حفاظت لک ایمان گنم یا بمشی پوینو رنگ وطنا یا بد زر در زردزان کما یا بساتم ستا نام و ننگ وطنا یا بدا سر در نقربان کما ڈیرا مہربانی والسلام